السلام علیکم عزتمنو زمونږ نننۍ معلومات د نیلم ګل په باره کې دی. نیلم ګل د خپل خاوند د نیلم ګل د پاسه یعنې دویم واده وکړو او نیلم ګل د دې په تمه باندې ناست دی چې دا به ماته یعنې اوس طلاق راکړي، خو مراد ورته طلاق ځکه نه ورکوي چې مراد په دې باندې غټ کار پې روان دی. عزتمند د دې هر څه نه مخکې زه ته دا یادګینه کوم تاسو چې زموږ په دې چینل کې نوي وئ حتما دسه زموږ همدا چینل دسه سبسکرایب کړئ، خوا کې ورسره د ټلۍ نشان ووهئ، ښایي یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درشي. عزتمنو یو څو ورځې مخکې دا په سوشل میډیا باندې د نیلم ګل او د مراد خبره ډېره تیزو سره روانه وه. مینه والو دا میسجونه وکړه چې دا خبره رښتیا ده چې نیلم ګل له مراد یعنې طلاق ورته ورکړی دی او دویم واده یې وکړو. عزتمنو دا خبره بالکل رښتیا ده چې مراد دویم واده وکړو. عزتمنو دا دویم واده د څه دپاره وکړو، زموږ دا ویډیو د څه تر اخره پورې حتما وګورئ. عزتمنو دا دویم واده د دغه دپاره وکړو چې نیلم ګل یعنې نیلم ګل ورته د ډانسونو او د دغه غلط کارونه یعنې ورته انکار یې ورته وکړو. نو د دغې دپاره ورته بیا مراد وویل چې زه صحیح زه به د تا نه ښایسته ښځه وکړم. نو اوس مراد د نیلم ګل نه هم ښایسته ښځه وکړله، خو دا یې نه د څه دپاره وکړه. عزتمنو دوی د خپل د کور دپاره یعنې ځان ته ښځه نه کوي، دوی تاسې ته پرواګان دي، دوی سره د نورو خلکو غم وي چې دوی له ښایسته جینکۍ یعنې زه پیدا کړم، خو دوی سره جینکۍ دغه شانته ټیم نشي تېرولی. نو په نامه په خپله په نامه باندې یعنې د ښځې په حیثیت باندې خپل کور کې کېنوي، چې په کور کې کېنوي نو بیا خلکو ته د شپې دپاره په 60,000 په 10,000 باندې بوځي. خو عزتمنو د نیلم ګل له یعنې څه دپاره طلاق نه ورکوي. عزتمنو نیلم ګل له د دغې دپاره طلاق نه ورکوي چې د دویمه ښځه وکړه او نیلم ګل له به پې زور وشي او دا به بېرته خپل اصرار وکړي چې او صحیح ده زه کوم ډانسونه هم کوم ښه یو کار کوم. نو د نیلم ګل له دغې دپاره یعنې د دغې دپاره طلاق نه ورکوي. عزتمنو زموږ نننۍ معلومات ته د دې ځای پورې د نوي معلوماتو دپاره چې زموږ همدا چینل ته سبسکرایب کړئ، خوا کې ورسره د ټلۍ نشان ووهئ چې ښایي یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسي.